بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. مونږ په مانوکاټ او په ډایکاټ باندې کلاس اخیستی او ډفرنس بټوین مانوکاټ اینڈ ډایکاټ. نن پیج نمبر 7 دی، کلاسیفیکیشن اینڈ کیریکټرسټک اف انیملز. د پلانټ کلاسیفیکیشن او کیریکټرسټک هم ویلو، نن د انیملز وایو. کلاسیفیکیشن اینڈ کیریکټرسټکس of animals. د زناورو خاصیتونه او د زناورو درجه بندي. په کینګډم انیمیلیا باندې مونږ خبره کړې وه، د هغې څه کیریکټرز هم ویلو، لږ څه خاصیتونه مو ویلو. انیملز چې دي نو دا مونږه په 2 میجر سب ګروپس کې ډیوایډ کړي دي، چې یو ته مونږه څه وایو ورټیبریټس او بل ته انورټیبریټس وایو. بیا د ورټیبریټ ځان نه کلاسز دي وایو به 5 کلاسز دي، او د انورټیبریټ هم څه 4-5 په دې بک کې ورکړي دي، هغه بیا وایو. خو مینلی 2 ګروپونو کې مونږ ورټیبریټس او انورټیبریټس په دې کې مونږ دا ډیوایډ کړي دي. مونږ ته وایي وی هیو آلریډي سټډیډ ان ګریډ 4 دیټ انیملز هیو بین ډیوایډډ انټو 2 مین ګروپس. مونږ به څلورم کې ویل دي، د څلورم په بک کې مونږ ویل دي چې ځناور چې دي نو دا مونږ په 2 لویو ګروپونو کې تقسیم کړي دي. یو ته څه وایي د ورټیبریټس اینډ انورټیبریټس. ورټیبریټس ته مونږ فقاریا ځناور وایو، فقاریا جانور، او دی انورټیبریټس ته مونږ غیر فقاریا وایو، غیر فقاریا. په پښتو کې مونږ سمپلی وایو چې هغه ځناور آسان د ورټیبریټس په 4th په ساينس کې هم ډیفینیشن شته. ورټیبریټس څه ته وایي؟ having backbone in their body یا in their bodies. داسې انیملز چې په هغې کې څه وي؟ په هغې کې بیکبون وي، یا د انیملز هیوینګ بیکبون، داسې ځناور چې په هغوی کې بیکبون وي، د ملا هډوکې پکې، هغې ته مونږ فقاریا ځناور وایو چې په چا کې د ملا تیر یا د ملا هډوکې وي. او انورټیبریټس څه ته وایي؟ انورټیبریټس having no backbone. داسې انیملز یا انیملز without backbones، انیملز having backbones یا انیملز having no backbone. داسې ځناور چې په هغې کې د ملا هډوکې نه وي، هغې ته مونږ انورټیبریټس وایو. ورټیبریټس مونږ هغې ته وایو چې په چا کې په کوم ځناورو کې د ملا هډوکې، هغې ته مونږ ورټیبریټس وایو. all vertebrates have an internal skeleton. بیا د ورټیبریټس خاصیتونه څه دي؟ د ورټیبریټس خاصیتونه دا دي چې په دې ورټیبریټس کې به انټرنل سکیلیټن وي. په ورټیبریټس کې به څه چل وي؟ have internal skeleton. په دوی کې به اندرونی ډانچه وي، اندرونی د هډوکو نه جوړه یوه ډانچه به پکې. یو خاصیت یې دا شو. دویم دا دی میډ اف بونز نه. all vertebrates have an internal skeleton made of bones. په ټول ورټیبریټس کې به انټرنل سکیلیټن وي، او دا سکیلیټن به څه نه جوړوي؟ میډ اف بونز. دا به د هډوکو نه جوړوي، د هډوکو نه جوړه یوه ډانچه به پکې. ځکه مونږ تقسیم کړي دا داسې دي چې هیوینګ بیک بون، د ملا هډوکې پکې دی، نو د ملا د هډوکې سره نور هم په دې کې ډېر شی هډوکې وي. نو اول خاصیت به د ورټیبریټس دا وي چې په دوی کې به د هډوکو یوه دننه انټرنل سکیلیټن اندروني ډانچه به یې پکې. دیئر باډي از ډیوایډډ انټو 3 پارټس. د دوی بدنونه دیئر باډي از ډیوایډډ انټو 3 پارټس. د دوی بدن دا مونږ په 3 حصو کې تقسیم کړی دی، 3 پارټس. او هغه دا دي هیډ، مونږ چې ورته سر وایو. دویم نمبر دی ابډامن، او دریم نمبر دی ټیل. ابډامن اینڈ ټیل. هیډ سر، ابډامن خیټه، او ټیل لکۍ. په 3 حصو کې دا مونږ تقسیم کړی دی د دوی دا بدن. د برین از پریزنٹ ود ان د سکل. برین چې دی دماغ، نو present within the skull. brain is present within the skull. دماغ چې وي نو دا به په کوپړۍ کې موجود وي، او چېرته کې چې وي هغه ځای ته آی تھنک چې کرینیم ورته وایي، کرینیم کاسه سیر ورته وایي، په کوم ځای کې چې دماغ موجود وي. نو د دوی برین به په سکل کې وي، په کوپړۍ کې. بل خاصیت یې سره they have the great ability to hear, see, smell, taste and feel. په دوی کې د اوریدلو، د لیدلو، د سمیل، د سونګ نه
د ټیسټ د ذایقې اینډ فیل او د محسوسولو په دې کې ډېر زیات غټ صلاحیت وي. نو دوی کې څه وي؟ they have sense organs یا they possess sense organs. په دوی کې به sense organs وي. په ورټیبریټس کې به څه وي؟ sense organs. great ability پکې ده د اورېدلو، لیدلو، د ټیسټ کولو، دغسې د smell او see. بل خاصیت یې دا دی چې they have the blood circulates in the blood vessels of the body. وینه چې کم ده نو دا د blood vessels د وینې دا کم رګونه چې دي په دې کې سرکولیشن کوي. یو پراپر سرکیولیټري سیسټم پکې وي. The skin of vertebrates is covered with scales or feathers or hair. skin چې دی نو دا skin به څه وي؟ دا به covered وي په څه سره؟ یا خو به دا هیر وي ویښته، لکه په میملز کې چې دي. میمل چې څومره هم دي د دوی په بدن باندې ویښته وي. بل سکیلز، نو سکیلز په چا کې وي؟ سکیلز په ریپټایلز کې هم وي، صحیح ده. او په د فیشز چې کوم دي میان په دوی کې هم سکیلز وي که نه. نو یا به سکیلز وي، یا به هیر وي، او یا به فیدرز وي. نو فیدر چې دي دا په برډز کې وي. فیدرز په څه کې وي؟ په برډز کې. د مرغو په بدن باندې وزري وي، او سکیلز چې دي سخت پوستکی یا چیلکه ورته مونږ وایو، دا په ریپټایلز باندې هم وي، او په فش یا پایسز چې ورته مونږ په هغو باندې، او هیر دا د میملز په باډي باندې وي. بیا د دې نه پس چې دی ویریس ټایپس اف انورټیبریټس آر فاوند آن د ارث. د ورټیبریټ سره سره په مخ د ځمکه باندې د دې انورټیبریټ هم مختلف قسمونه دي. they do not have any type of bone inside the body. نو انورټیبریټس چې دي، انورټیبریټس د دې به څه خاصیتونه شي؟ انورټیبریټس د دې به اولنۍ خاصیت دا شي چې دی لیک بونی سکیلیټن. دی لیک بونی سکیلیټن، په دوی کې به د هډوکو ډانچه نه وي. یو خاصیت یې دا شو. دویم نمبر the body structure of invertebrates is of various types. د دوی سټرکچر چې وي نو باډي سټرکچر یې څه وي؟ دا various types وي، مختلف قسمونه وي. باډي سټرکچر کې څه وي؟ various types. مختلف قسمونه یې پکې کمه پکې مونږ ته دلته راکړي دي چې ځینې سم آر فلیټ مین چپټې ورته وایي په اردو کې، چپټې پلن، او سم آر راؤنډ څه ګول وي، اینډ سم آر سیګمنټډ. نو په دې کې هم دغسې په دې پورته کې چې څنګه 3 ټایپس دي، دې کې هم 3 ټایپس دي. سب فلیټ وي، سم آر فلیټ، د د باډي سټرکچر چې وي دا فلیټ وي، سراؤنډ وي، ګول، او څه چې وي نو هغه and some are segmented. segmented معنا دا some are segmented. segmented مطلب چې دا مونږ په مختلفو حصو کې تقسیم کړي. لکه مونږ په تیر کلاس کې ویلو چې فرض کړئ دا سره دا یو ارتوام دی، نو دا د ارتوام دا باډي چې دا په دې باندې داسې کرښې دا انورټیبریټ دی په دې باډي باندې، دا یو سیګمنټ دی. دا څه ده؟ دا یو سیګمنټ دی. سیګمنټ معنا ټوکړه، یو حصہ. دا یو حصہ د دوی باډي څه وي؟ دا سیګمنټډ وي، څه فلیټ وي او څه ګول وي. The body parts of invertebrates are different in different groups. د دوی دا باډي پارټس چې وي د بدن حصې دا مختلف وي په مختلفو ګروپونو کې. په څه ګروپونو کې یو شان، په څه ګروپونو کې بل شانتي. تیر کلاس کې مونږ ویلو چې د دوی باډي چې دا مونږ په 3 حصو کې تقسیم کړي: هیډ، تورکس او ایبډامن. سر، سینه او خېټه په 3 حصو کې مونږ صحیح د دوی باډي تقسیم کړي. نو دا د انورټیبریټس او د ورټیبریټس کریکټریسټیک دي. امید دی چې تاسو به پوه شوي. ګران پکې څه نشته، بیا هم څه وي تاسو کمنټس کې مونږ ته ویلی شئ. نیکسټ لیکچر پورې اجازت غواړم. الله پامان.